الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد أزمي زتمندو زمان قصصو كامي بيد القرآن والسنة بتابداري كده لیکن دا تابیداری پدیشی و ترتیب بانی شکم قرآن ذکر کردی دا او سنت دا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انسان کا دزانہ بدے کی توجیحات بیانی او دقشانہ طریقی تپویش بدی بانی شدا پم دق وقت کی ناکام دے و پم دی وقت کی دا زلیل لے دا دی وجنہ کتاو شر دا سلف اگو رئی اوی جی تفسیر کی یا تشریح دو قرآن نو آغوی بیدا خبر ذکر کی چھ منگا تفسیر دی آیت کو خو لیکن فاہم دا سلف ہو او منگا دا خبر ذکر کو چھ منگا تفسیر دو قرآن و سنت کو فاہم دا سلف ہو سلف سمجھ دینا آغا مشران دی چھ مخی ترشیوی دی چھ آغا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دی صحابہ اکرام دی تابعین دی تبی تابعین دی نن یو بلا مسئلہ تشریکو دا اللہ و فضل و کرم سرا آغا پا دی طریقی باندی چی منگ آغا امور زدکو دا سلف و دا فهم مطابقا چی اللہ عز و جل دا غیق وجہ باندی منگ لبا دی زمکا باندی تمکین را کی خلافت را کی نظاما او دا غا تمکین او دا غا خلافت دا رب العالمین پا دی زمکا باندی تارا نصب کی دل دا یولی نعمت تی اللہ عز و جل چکم انسانان انتخاب کینے بے اور تداغہ مسئلہ نصیب کی دنیا کی دے اغوی کمکون اوکی و پدی دنیا کی اغوی لے تمکین اسباب برابر کی چی بدی باندی بتاسو دا اللہ پدی اسمہ کا بانی دا قرآن و سنت قانون نافذوئی پخپل بیم عمل کرا ولی و نور انسانان ممدلہ تیراوی چی عمل پی اوکی اغا امور کم امور دے اغا بازی امور چی قرآن و سنت ذکر کردی دے اجمالی و سورنا یادو من اصل که ده خلافت و دقشان ده اسلامی نظام و تمکین پا ده خوند بانی پویانی یو زکر ده مولد ده شعادی معلومه گی کچر ده با ده طول دنیا بانی اسلامی نظام را غی ده قرآن و سنت نظام را غی اقتصاد با برابری عزت با برابری کاروبار با برابری امن با برابری نو منگ خوند و چکل نده زکر ده شی نشناق و ده مولد معلومه گی شرده که بسو مزایی دیگه بسو خونده اولانے سبب چیز رب العالمین پا دی اسمہ کمان دی اللہ تعالی نظام درکی قانون درکی خلافت درکی دا اغید پارا التوحید و عقیدہ دا لا الہ الا اللہ توحید ستا بھی لگی کہ افراد اللہ تعالی بالعبودیہ ایوازی کول دا رب العالمین دی پٹول اقسام دا بندگی کی چیز دا سمر اقسام دا بندگی دی اگر پٹول روالی و پقت و پقت رب العالمین پوری بے خاص کی ایچ سوک دا اگر طرف او دا توحید زکر مهم شده دی نظام دا پارا او دا قشن دا تمکین دا پارا او دا دی خلافت دا پارا چه دا قرآن کریم اصل موضوع دا امام ابن قیم رحمه اللہ فرمائی مدار جو سالکین کی شیخ عبدالسلام رحمه اللہ تی نقلم کڑے بتنشید الازحان کی ما من آیت فی القرآن الا وحیت تزمون التوحید اسیو آیت پر قرآن کی نشم مگر اغیق دا توحید تشریح شویدہ امری پکڑے دے اخبار پکڑے دے بلشے شوے دے بلشے شوے دے شریف اکبر لسم نمبر صفحہ کیم دا خبر زکر کردے دا مولار قاری صاحب چھ قرآن طول دا توحید پا بارا کر آگے لے دے او پشتر اقیر تو حوی کے بلعیز الحنفی تقریبا سلور دے نمبر صفحہ مانے دا مسئلہ شرہ دے دا امام ابن کثیر رحمہ اللہ فرمائی چھ دا عمل دا قبر دو دا پارا اساسی بنیدی شرچ افراد اللہ تعالی بالعبودیہ طول اقسام دا بندگی در رب العالمین پوری خاص کولو دیر انسان با توحید بانی پویگی نشی دا ویلی جیسر چلا دا توحید دا خیر مزی دے دنیو کورا طول ان کے شی دے جرر دا کلچی او سڑی دا واغت دعوت اسلام کری دا توحید پیجنی دا احتمام دا توحید پیجنی دا انسان لبا کمک سنگرش دیو دا شکر دیچ آقا با دنیا کی دقا داوی کئی
چې موږ مسلمانانو د اسلام د پاره سرخندنه کوو د قشن مالونه لګو ولې په بل طرف باندې توحید په مدارسو باندې د توحید په علماو باندې د هغوی د اصلحې را ګرځېږي هغوی وژلې کېږي هغوی مهاجر کېږي داسې انسانانو سره زموږ د الله څنګه کومک راشي نه ته په دې باندې پوه شي چې دغه اصلحه ما راخیستې ده او دا خپله ځواني زه استعمالومه ملګري استعمالومه او د استعداد استعمالومه دپاره د دې خبرې چې د توحید د پاور باندې وکړم د توحید مدارس په پراخه کم د توحید حلقات په پراخه کم د توحیدینو خدمت ور باندې وکړم سورة عمران یو سلیو پنځو سم باندې الله عزوجل فرمایي سنلقي زرد چې موږ به وګورو په شنو د هغه انسانانو کې چې کفر کړي د الرعب زړه به ورته د یری نه ډک کو ولی بما اشرکوا بالله وجد درجه دي خلکو د رب العالمین سره شریکان جوړ کړي د برخداران چرته بچا د دې قران او سنت نه دی په دې شرک باندې راغلی نه دی بلکې قران د هغه رد کړي دی یو څوک د رب العالمین سره په یو صفت کې شریک کړي دی د رب العالمین صفت خاصه را خسره بل چا نه ور کړي دی دلیل په دې باندې چې په دې آیت کې تاسو سوچ وکړئ دا شرک سبب د دې رعب دی او روب نه غورځېږي د کافرانو په زړونو کې مګر په هغه وخت کې چې دا مسلمانان موحدین وي اوچت خلګي تاسو وګورئ د صحابو دا روب څومره قوي وو محمد رسول الله فرمایي چې زما روب په دشمن د میش په اندازه باندې مخکې روان دی د هغې وجه دا ده چې په دې موحدینو کې په دې اهل توحید کې د ټولو نه اول نمبر اوچت انسان محمد رسول الله دی صلی الله علیه وسلم به دغه صحابه دي څومره چې د هغې توحیدونه مضبوط دي او دغه شان عقاید مضبوط دي مخ پر دشمن ته ویریږي الله رب العزت سره به کومه کم کوي الله عز وجل قران کې فرمایي سورې نور کې وعد الله الذين امنوا الله عز وجل وعد کړی د ایماندارو سره منکم استاسونا من د پاره تبعیض رټور سره دا خبره نه ده د رسول الله صلی الله علیه وسلم په زمانه کې مفسرین وي دومره علاقه فتح د ابو بکر په وخت کې دومره د عمر په وخت کې دومره د عثمان په وخت کې دومره د علي په وخت کې دومره ابن کثیر دلی کې چې کله به موږ د توحید مسله شاله وګرځول یبه کې کمزور شون څنګه رب العالمین د ارش موږ نه لړې کړو او نه کمال انسانانو سره لا يستخلفنهم في الارض شرب العالمين مدول خلافات بر اسمك باني وركي مزبوط هي بدا خلقا بيسو وي ايات اخر كي يعبدونني بدي شرط بني شدي بس ما بندگي كي ولا يشركون بشيء ان اتسو بس ما سره بي اتسو شي شريك نه جوړي نكرا بس يا غنا بك واقع والتعميم راولو دليل بدي من چكم انسانان اغسر گروپان دي اميران دي والين دي حکمرانان دي مجاهدينو علماء کرام دي دعات دي چې د ټولو نه مخکې د توحید مسله هغه تشریح کړي خلکو له واضح کړي په خپل ځان کې د قشم به د عوامو کې دی وجه نه زموږ شاشو معزز استاد د ډېرو کتابونو مؤلف بهترین مفسر الشيخ السيد العلامه عبد السلام الرستمي رحمه الله عدد مبارک او د طریقه او منهج دا غذاو انا موضوع چې ولې نو غبر کوم شي سره تعلق ولې نه ساتو خو چې کله بدل بیان راغی خبره برا الله لس ملټه پنځه ملټه به رب العالمین په توحید خبره کوله ځکه هغه د توحید احمد پر ځړ کې لرلو اې دی وجنا هغه انسانان چې کله حنین کې داخل شول او په دې وخت کې دوله زره مجاهدین دي نو دوی د شي ویلې چمنګ باندې به هیڅ څنګه جو غالب نکړې شي الله عزوجل ویلي اذ اعجبتكم كثرتكم په هغه ټیم کې چې تاسو کله تعجب کې واچولې تاسو زیاتوالي لیکن چې جګړه شروع شو سلور سره کسان جانب مقابل حوازین د وسقفین ناس و او دا ټول کسان له فاول گزار باندې سوا د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ورسواله وکي دیو جن علی رسول الله یو کسورې وو او هغه دا خبر وکړي چې تعالی کوم په هغه څه باندې چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم زپاغې باندې لګلې ما غدا ته به هیڅ چیرته تمثال نه پرې دی مگر هغه ورانه ای یو چت قبر نه وګوري مگر هغه به برابر ای دا وجه دا ده تمثال ورانه ولو دا قبر په سنت طریقه باندې جوړول تر توحید تقاضا ده چې د خلکو په ژوند کې دې شي نو عظمت واقع نشي اې دې دې ته یې ته په دین توحید د عبادت خوان باندې ور باندې جوړ شي عبادت باندې ور باندې قبول شي رب العالمین باندې ناراضي شي الله رب العزت لمن نجدي شي ده محمد رسول الله دعاګان به تقبل شي ده صحابو دعاګان به تقبل شي ته په ورځ قیامت د سفارش لایق شه د نورو خلکو د پاره د ابلیس د قبضې نه به اوځي و غیره نور دویم سبب شي د اساسي بنیادی د خلافت اسلامي او د تمکین اسلامي د پاره غدا ده
اتباع المنهج النبوي ده محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم ده منهج پس روانه دل پتولو کارونه کی حتی فی تناول و ترجل تردی پوری چه انسان کرده دخپل وقتی گمنزی او دقشان ده سپلی برابری پا دیکم ده رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم پس روانه دل سنه چه بیت الخلال لزید محمد رسول الله سنه چه اگوری تقریبا پاگی که ویش ادابی ذکر کرده دی جماعت لیش سنه داخلی که ده محمد رسول اللہ احادیث اگوری پاگی که درش بیت آداب دی ده مریض تو پوست چکل سنه که پاگی که تقریبا ده دیوشن پورت دی خوراک چکل که تقریبا پاگی که اتی آداب دی یه یسل شر آداب دی انسان چکل دش بیت سمری تقریبا سلویخ تر اقوبا ابن قیم رحمه اللہ خاصکار را جمع کرده دی چه ده سنه اوئی اللہ عز و جل قرآن که فرمائی وما اتاكم الرسول اغا چه تاسر رسول در کرده فخوزوه ویلی او ده کم شنین چه منا کرده ده غین ازان ساتای وما اتاكم در پار تعمیم ده لکه چن چه تاسر بیوشی بانی امر کرده ده غیبانی عمل کوئی ده کم شنین منا کرده ده غین ازان ساتای مولانی قاریسی و مرقات که ده خبر زکر کرده چه ففیل و تک ده دوار که مگده محمد و رسول اللہ بسی روانی بو سور انفال که اللہ عز و جل و دیلس قوائی زکر کرده مجاہدون تربیت ده پارا یو پکی دا خبر دے ایوہ اللذین آمنو اے دا ایمان والاو ستاسو دا ایمان تقاضا دا عبداللہ بن مسعود ابن کثیر اللہ خبر نقل کردے چھے منگل توسیہ وکاوی دا توسیہ رب العالمین دا خوانا منگل شبی دا کلا استجیبو للہ وللرسول دلو دلو دا رسول خبر اومن اذا دا عاکم چکر تاسو دعوت کئی لما آغا سر پارا چھے اغتاسو شوندے کئی علوم شرعی دی جہاد فی سبیل اللہ دے دلیل بدی بانی چیز محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تابیداری دا کستا جون دے دے کی نصرت دے بدی کی ہدایت دے بدی کی ثبات دے تول خیر پا دے کے دے در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تابیداری کی دیری فیدی دی در سور نور دا غرسنی اتنے پتشتے کہ الحمدللہ منگو تاسو ویلی تقریبا سلو نزیتی دری مسلسی بنیدی صاحب بابا دا خلافت اسلامی دا پارا دا قشن دا تمکین الارض پارا دا اسلامی نظام دا پارا اتباع سیرت الصحابہ والسلفاء رضي الله تعالى عنهما ده محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم ده ملقروا بس رواني دل ده صحابه ده شان مطابق الله عز وجل بي ايتون نازل کرده دي رسول الله صلى الله عليه وسلم اغا حديث بي بيان کرده دي ده صرف و اثار پا ايكي موجود دي فا ان آمنو ده خلقو كي ايمان رادو لكا سنچ ايمان تاثر وده فا قد احتدو ده سمي لاروالا دي کل ورطا حزب الله ولا شوه دي کل ورطا المفلحون ولا شوه دي کل المسلمون ویلے شوئے دے پا قرآن کی جو سمر دے کمال سی پتونے دے انسانان ویدے اگر طول دے محمد رسول اللہ بدے ملگرے کیوا شان دے صحابو پیشن دل پکار دے سیرت دے اگوی پیشن دل پکار دے دلیل بدے بانیش دے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تابیداری نے نصیب کی مگر پا آگر ٹیمی جو سرے دے صحابو سیرت اولو گوری اللہ عز و جل قرآن کی فرمائی ومن يشاقق الرسول چاچ در رسول نے مخالفت کے پر اڑ روان شو من بعد ما تبين له الهدى ورسے دین چ دہی دے دل ککار شو او بیت ابی داری وکڑا دت چ انسانانو چھا مومنان ندی تل تکی شر دا خبر ذکر کرے شو رسول صحابہ تابی داری بو کی بے ہدایت او بے بدق شان او چتوالے کر صحابہ تابی داری نہیں شو شرط ہدایت بے نشتا امام قرطبی امام مالک رحمہ اللہ نے دا خبر ذکر کرے دا ویچے کلا پس سڑی بانش پتی را شو سبا پی راگی دیو صحابی سڑی دبر از لکی دا سری پاندازہ ورانو والی راگی بغض و کنر علاوی دا سڑی زندگ دو مالی پیکی ورد برخنیشتا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا اہل سنت الجماعات بارکی بیسوی ما انا علیہ و اصحابی اہل سنت الجماعات آگا انسانان دی چی اغز ما پسی روان دی از ما در ملگرو پسی روان دی امام ابو داود دا حدیث گر کڑے لے او کلو ویش علیکم بی سنتی و سنت الخلفاء الراشدین لازم دے فتاسو من اتباز مار سنت و دقشن دے خلفاء الراشدین چک پا غیبانی ولگو بین نواجی سے بریقا کنو باندی تشبیدہ دلیل لے بدی بانی چھ دے محمد رسول اللہ پا سنت پسی روانی دل دے صحابو دے سنت پسی روانی دل پا دی کی انسان دے فتنون بچکی گی و دقشن دے اختلافاتون بچکی گی اللہ عز و جل و پا دی اسمک بانی تمکین در کی خلافت بدر کی نظام بدر کی سنورم سبب شرع علم دے وجہ دار شکل سڑ علم نہیں جاہلی ادھر بیٹھر مصیبتوں سڑ پیدا کیے گی امامنا و سیدنا امام بخاری رحمہ اللہ باب ذکر کرے دے چھ باب العلم قبل القول والعمل دا علم دا قول و دا عمل نمخ کیا والا مسلیبا نظام پہ اول پکار دے اہلیلم فرمائی ویلدیو حدیث پہ تشریح کی شلات تظالو امی شبیو گروپ زمان دا امت ناغب غالیبی پہ حق مانے جگڑے بکی وی داخل سوک دی ہم اہل العلم محدثین دا حدیث پہ بارکی متعدد توجیحات کی لیکن المحدث القبیر امام محمد ناصر الدین البانی رحمہ اللہ السیحات دو سو اوے نمبر باندی دا
دی حدیث تشریح کرده چه مراد دین علماء دی امام بخاری رحمه الله په دویم جل کې کتاب الاعتصام کوم دا خبر ذکر کړی چې مراد علماء دی قران کې رب العالمین فرمایي چې فعلم انه لا اله الا الله فعلم دا خبر ذکر کړی دا آیات کې رب العالمین په دې علم باندې خبر ذکر کړی دلیل په دې باندې چې نشر د علم خورول د علم د کتاب او د قشان د سنت دا ضروري لازمي واجب دی په ما بین د ټول افراد امت کې د کلمې طیبې لپاره ډیر شرایط دي یو شرط پکې علم دی بے علم انسان نصیب کی بدی مانے چوک بگدی دا عالم خبر لا خاموشی بے اختیاری خبر مانے بے زم پویوی اگر بے زم سر حفظ کئی دخل کو بدی مابین کی بے نشری اخلاص بے بزن کی پیدا کئی دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تابیداری بکئی دا نفس خلاف بکئی دا نظر کنٹرول بکئی حرام نہ بزن ساتی دا تقوی پنیت بانے بے علم زدہ کئی دا رب العالمین دا رضا بخاطرہ علم وقار با بدیز لکی لاری در رب العالمین وقار با بدیز لکی لاری دنیا پرستی با پریدی پایش پرستی با پریدی در قوی ایمان مطالبه با کی زلگی بری صفا کی مضبوط عزم بسڑی ہوئی لاری یقین با در رب العالمین پا خبر بانده ہو کی صبر بسڑی خپل کی دقشان در گناه نبزان ساتی بدعات نبزان ساتی تکبر نبزان ساتی تحقیق به وجه کې کوي د عالم په خبرو به دلیل اعتماد نه کوي هرڅه کې به عقل پیش کوي نه دا مسئله چې کله سره راځم کې نو بعد دغه بدل الله علم نصیب کی او پنځه سبب د اسلامي نظام او د خلافت د فارغه داده توبه من الذنوب والمعاصي ګناهونه به توبه وباسي رجوع به رب العالمین الله ځکه دا ګناهونه د شوشه د شداد الله د منده په ما بین جداواله راولي او داخلك به گرزی سبب ددی شد الله قهر دوی لمتوجی شی الله عز وجل قران کی فرمای ان الله لا یغیر الله رب العزت تغیر نو ورکی یو نعمت لشی قوم ل ورکړي حتا یغیر ما بانفسهم شغه حال دی په خپل ګډ ورکی شکم الله عز وجل دوی ل ورکړي دے توبه به دی ته ولګی سړی پر لکه کی مان شي په خپل باندې استغفر الله او وی د ګناه په ضرر باندې علم ولري ګناه د الله لپاره پری دی د رب العالمین حق رب العالمین ل ورکی من قریب دوی زر توبه او باسی دو مخلوق حق دی مخلوق لور کی قبل الغرغره زان بے پنیکی کی استعمال کی نکا ملگری انتخاب کی ایدی وجنہ با عباس رضی اللہ عنہ ویلی وی ایسی مصیبت نرازی مگر آغا دو گناہ دو وجنہ او نپورتا کی گی مگر آغا دقشن پا توبه باندے شپنگم سببا چه انسان لبود اسمه که بان اللہ عز و جل خلافت ورکی تنفیزو حکمیتو تسکیوت النفوس بالاعمال الصالحه د خپل ځم په کې په صفخ کلی اعمالو باندې کې څو عملونه باندې صاحب د نزهت النعیم دې باره کې تقریبا 12 جلد کتاب لیکل درې سو یوش په تخوینه ذکر کړی دی دو سو جابر یوش په تسلبی دا وکي دا وکي دا مکه دا مکه وای دی وجنه محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم شکل نبی شو په داری ارقام کې درې کړه د ملګرو تربیت په باندې باندې وکي چې خراب شي په تونه به تل ریکولو کې سبه ورته نه خودلو تشکیه دیتا ویلے کی دا خبر بگی بیس ضروری ندا چی دا پیر خوال بورجی پی طریقه کی بزان داخلی چی دا چشتی دیو دا قدری دیو دا سروردی دیو دا فلان دیو دا فلان دی دا او علم لورسی دا قرآن و سنتا او اسکار دیتا لگو که خو آقا اسکار چی کم قرآن و سنت بانی دیگی ثبوت را گلی کم ذکر چی قرآن و سنت بانی ثبوت نی را گلی که چم را علماء تالا دا تشکیه کی پاقی بانی با عمل نکی اللہ عز و جل فرمائی قد افلح من تذکا یقین کامیب دی آقا انسان چی زان پاک کی قد افلح من ذکاها تشکیه دی تو ویل کی قران و سنت باندې خپل ځان ته للا هغه چې کوم خبره تعالی امر کړی چې دا عمل کرا ولا عمل کرا وسلو چې کوم نه منه کړی دغه نه په کامل معنا باندې ځان ساتلو وګم سبب د اسلامي نظام او د قشان د خلافت د پاره داده محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په حدیث کې ذکر کړي المحدث الكبير امام الباني رحمه الله صحیح کې د حدیث ذکر کړي د پر رقم 2355 باندې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې کلمه د غواګانې لکیونه ولي په دې پسونه باندې راځي شوې دله مکار ویلي او د یو به تذکره وکړه لغه تاسو انتخاب کړه وترکتم الجهاد فی سبیل الله جهاد مد رب العالمین په دلار کې پرې خودلو الله عز وجل په تاسو باندې ذلت مسلط کې دنه نه یو باسي ترتیب پر شي خپل دین له تاسو راونه ګرځيږي په دې حدیث کې تاسو ګورئ ډېر اسباب د نصرت رب العالمین ذکر کړی دی اغه انسان چې هغه په تدبر کې په دې حدیث کې عمل پیو کې او د قشند خلکو باندې مابین کې نشر کې د بی تشریح د زر حالات د جهاد معنا لغوی معنا استراحی اقسام د جهاد پیژندلو
امام ابن قیم رحمه الله سعد المعاد دریم جل سم نمبر صفحه کې ډېر لږ اقسام ذکر کړی دی. څلور د نفس سره په علم باندې، عمل باندې، دعوت باندې، صبر باندې. دوه د ابلیس سره خواهش پرستی پرې خودل او د قشان صبر کول یقینا. څلور د کافرو سره په لاس باندې، په مال باندې، په زړه باندې، په ژبه. او درې د عام منافقانو سره. اتم سبب د اسلامي نظام او د اسلامي خلافت لپاره په دنیا باندې تمکین لپاره ترک البدع، بدعتونه پرې خودل. ځکه بدعت سره د رب العالمین د قهر لره کاږي. دا ګمرئی ده. د الله د الله د رسول په وړاندې خبره باندې وړاندې کېدلې. د الله سره بېدبي ده. د رسول الله سره بېدبي ده. دش انسان به چرته بې کامیاب شي. الله به دله څنګه تمکین ورکي؟ بدعتي انسان له په دې ځمکه باندې الله عز و جل تمکین نه ورکي. خلافت رب العالمین دله نه ورکي. دیو جن عائشه رضی الله به دا ویلې وې چې کله یو شی دین نیو داخله کې جوړ کې دی، دا معنا ده چې محمد رسول الله د اسلام سره خیانت کړی دی. سلف دا خبره ذکر کړې ده. وېسمنګ بچي چې ټنګ ټکور والا سره کینی په غیبه نه دومره نه خپه کیږي لکه څنګه چې بدعتي سره کینی. امام شاطبی دا خبره ذکر کړې ده چې په کومه لار باندې بدعتي روانې لارې جدا کوي، یا به دی وړي کینی صبر جوړ کې شک پیدا کی. بدعتي انسان سره بد الله کومک نه. الله عز وجل دې به تمکین نه ورکي، خلافت نه ورکي. خلافت رب العالمین ورکي هغه انسانانو چې هغه متبعين د قران او سنت دي. نه هم سبب د تمکین الارض او د قشان د اسلامي نظام او خلافت د پاره الاستعداد العسكري. عسكري استعداد ټریننګ کوله، مادي استعداد. قران کریم رب العالمین فرمایي واعد لهم ما استطعتم من قوه. تیار کړه د دشمن مقابله کې څومره ستاسو طاقت او قوت. ابن عثیمین سپار کنز سمین کې دا خبره ذکر کړې چې سس د کول دغه مقابله کې هنر استعمالول دغه مقابله کې ډیر د انسانانو چې هغه شروع په دې قتال باندې وکړي لیکن ځان ورته تیار کړی نه. او د شي ګومان کې دا جهاد شي اسانه غونډه شي دی. حالانکه دا یو مهم شرط دی د استعداد د دې جهاد لپاره فی سبیل الله. انسان به د غنه په غفلت کې چرته مو اخی نشي. مرمیز وشتل او د قشان ټنګ جوړول، جاز جوړول د دشمن په سیاست باندې ځان پیاول. یو لسم سبب د اسلامي نظام او خلافت لپاره الاعتداد المعنوي. اعتداد معنوي دا معنا چې رب العالمین متعال کومک درکي، طلب رب العالمین غلبه درکي، طلب رب العالمین تمکین درکي، طلب رب العالمین کامیابی درکي. دقه شان د خپل نفس د فارغ غختلې کې چې بدی امور باندې ورودانګي پر رب العالمین باندې خو اعتماد وکي. رسول الله صلی الله علیه وسلم دې مسلمانانو د کامیابی په اړه ډېر احادیث ویل چې په اخر وخت کې الله عزوجل د ټول دنیا دی په قبضه کې راولي. اعتداد معنوي دا معنا چې اخر المستقبل للاسلام. المحدث الكبير امام ناصر الدين الباني رحمه الله په دې باره کې مستقل لیکل کړی چې اند زمانه به ان شاء الله د مسلمانانو وي. مقابله به کیږي، شهیدان به ورکول کیږي، زمکه به انسان د قبضې نه وځي. خو لیکن دا پر زړه کې پکې معنا کیږي نه چې دا څه وشو. دا ولي د څه وخت رب العالمین راولي چې الله عز وجل به طالب دې ټول زمکه باندې به تمکین درکې. هغه حدیث د محمد رسول الله به دې باره کې ګوره. ایو لسما لوی سبب اساسی او بنیادی سبب د اسلامي خلافت د پاره او د اسلامي نظام د پاره الاعتداد الايماني والعملي. د مجاهدونو په نفسونو کې او د عوامو په نفسونو کې د ایمان تربیته، د عمل تربیته. الله عز وجل فرمایي چې وعد الله الذين امنوا منكم. الله عز وجل وعده کړی د ایماندارو سره. وعمل الصالحات او انسانان چې عمل کوي د قران او سنت برابر تش انسانانو له بده کې خلافت ورکي. لا يستخلفنهما. ایمان دامن التصديق بجميع ما جاء به النبي صلى الله عليه وسلم مع التبرع عما سوى الله. رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کوم دین راوړې په دې باندې اعتماد د نور ادیان په کامل معنا باندې برائت. نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام د ارچې نه مهم ګڼل تبد شریعت برابرولو. د ایمان په باره کې دا خبره یا ساته چې دا کمیږي زیاتېږي. د ایمان باره کې دا خبره یا ساته چې محل د ایمان د زړه دی. استثناء په ایمان کې شته او کې نشته. شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمه الله به محاکمه کړې ده کتاب الایمان کې چې شته دی پیدبر د اخر خاتمه نشته. حالان کې هغه اسباب چې په غیبه باندې ایمان قدرت پیدا کوي، هغه اسباب چې په غیبه باندې ایمان د منځ ځي، او هغه اسباب چې په غیبه باندې ایمان د تقوی په طرف روانېږي. او دا خبره چې ایمان مرکب دی دا ټول پیش اندر پکار دی. صرف په یو جزبتي باسو کو هغه امور او هغه اسباب چې په غیبه باندې ایمان د ترقی په طرف شل دانی دي. اول د الله په مخلوقاتو کې سوچ، دیم د رب العالمین په نومونو کې سوچ، دریم په قران کریم کې تدبر، څلورم د رب العالمین نه دعاګانې، پنځم د رب العالمین ذکر، شپږم به پیدي کارونه کې ځان نه بندول، وم واړو امیدونه ساتل، اتم د محمد رسول الله معجزې پیژندل، نهم د رسول الله شخصیت پیژندل، لسم د اسلام د دین محاسن پیژندل، یو لسم د هر قسم کفر او شرک نه جدایي، دولسم رب العالمین له وخت ورکول
دیر لسم دری علماء سر ناستا سوار لسم علم دو قرآن و سنتا پین لسم اخلاص پزان که پیدا کولا شپار لسم ادب نکار اخستر ول لسم دو ممنان دو پار آغا شیخ والا چیزان دو پار انتخابایی اتل لسم عمل سوالیها نون لسم جهاد پی سبیل اللہ او شلم دا آغا سنن رکی گا چی تا در رب العالمین نلری کئی ایمان و عمل سالی دا شرط تے شرط اکثر خلق دین غافل دیش ایمان ویلش سلا ایدی وجن دوی پدی دنیا کی بے پریشانی سرگردانی ایمان پیشان دلو دولسم سبب دا اسلامی نظام و دا خلافت دا پارا دا دے التعلب و اجتماع الکلمہ اختلاف دو مسلمانانو پدی ما بین کی نفیدہ کول بلکہ طول دا پاری وکری مسابی تاو دل لکسن چو امیحانی اگا کسان لعمل ورکی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ورکی تان چالا عمل ورکی اغیق پل خامن لعمل ورکی طول ملگر ورکی تا چی اغیق لعمل ورکی منگم عمل ورکی مانا دا مسلمانان چی یو مسلمان چی لعمل ورکی اغنو طول بوستر دا عمل پرگرام برابری دسی نا چی یو سوی بلبل سوی بلکی وحدت و توحید دا کلمی پکار دے اللہ عز و جل فرمائی ولا تکونو کاللذین تفرقو تا سو مکی گی پشان دا آغا چا چی اغیق تفرق کنے بی اختلاف کنے تقریبا تفرق و اختلاف ما بین کے وہ فرق دی اصول کی و فروع کی من بعد ما جاتهم البینات روسی دینے چی کار دلیل ورطر اغلی دی و اولائی کدا خلق دوی خلق دو پار عذاب دی عظیم لوئی بلزه کې به فرمایي چې واعتصموا بحبل الله پنځه ولا کوي رب العالمین پر اسی باندې جميع ان ټولو تفرق مکوي مراد د اجتماع الکلمین اتصال اختلافات مکوي د مسلمانانو عقیده به وي دقه شان کتاب یو دی نتیجه دار وته چې عقیده مو یو ده قران مو یو ده رسول مو یو ده نو په دې وخت کې به اختلافات څنګه موږ پیدا کو محمد رسول الله فرمایي مؤمن د مؤمن د پاره بشان د آبادی ده بعضی بدیرو چې تیګه بس نور مضبوطی او کله دا خبره کې د مؤمنان چې په دې مینه کې په دې شفقت کې په شان د جسد واحد دی چې سترګې خوږي کې د قشان د ټول بدن شکایت کوي یو اندام چې زخمی شو خوږي کې هغه ټول به شکایت کوي توحید د کلمې د هر لسم سبب اساسي بنې دي د مؤمنانو د خلافت د پاره او تنفیذ د پاره د تمکین د پاره عدم الرکن الی الدنیا دنیا لنما الی کې دل او د قشان د مرګ سره مینه کول د رب العالمین په دې لار کې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي نشدید چې پتا سو باندې به دا غیر مسلم راځي ماشي لکه څنګه چې دغه خړون کې انسان په دې قسم باندې راځي صحابه دا خبر ورکړي یا رسول الله په دې وخت کې مونږ کمو وینا تاسو بچی ته د سبوی لکه د سین د ازګا رب العالمین بده تاسو دشمن د سینونو تاسو غیر ختمه کی او تاسو په شنو کې الله عز وجل وهر ورځي صحابه ویل وهن سره ویل کېږي یا رسول الله حب الدنيا وكراهيه الموت دنیا سره مينو دغه شند امر بد ګڼل امام ابو داود رحم الله دا حدیث ذکر کړی دی دا حدیث نمبر دے سرور سر دوسو ونوی نمبر دا حدیث رقم تزید پی دنیا بیت ستا ویلکی شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ فرمائی عجیب خبر ذکر کردی دا وی ترکو مالا انفو کفی الاخرہ ور عدیتو ویلکی گی ترکو ما یدورو کفی الاخرہ دنیا پر رسیدی تنیشو ویلکی شیخ سڑی دے گاڑے نالی بنگلے دینے جوڑی تجارت دینے کے دا ٹولو کا خلیکن دا قرآن و سنت دا قانون لاندے کتر ممبر و محراب پا دی خواہ کی ناشو خلیکن چکل دنیا سر دی مینئی یو طرف قرآن و سنت دی و بل طرف سان نفس دی و خواہش دی دنیا دا تا دل پر ترجیح ورکل قرآن و سنت دی پریخو دا تدر پرس سڑی دی حدیث کی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اطلاع ور کردی دا دا مسلمانان دا کمک دا پانا دقا دو سببونا یو دا دنیا پرستین زان ستر و بل دا مرک سرا مر نیر نکولا دا دریب دا دیر شرب العالمین بدا خلق کامیب کی اوچت بیگی سوال لسم سبب دا اسلامی نظام و خلافت دا پارا سڑے با دا ایماندار و دا مؤمنان و پا دی سپاتو بان زان آبادی اللہ عز و جل فرمائی قد افلح المؤمنون یقینا کامیاب دی اغه انسانان چې په خپل منځونو کې خوشو کې التا و سببونه الله عز وجل ذکر کړی دی ایمان ذکر کړی دی مانځ کې خوشو ذکر کړی دا د پرچ حفاظت ذکر کړی دی د قشن دي سره په دی خوا کې د بفیدې کار نه ځان ساتل د امانت له هازه د وادي پابندي د مانځنه حفاظت پر کرام خلکو له خیر ورکوله شکل د قران او سنت برابر جوړول مسلمانانو باندې بدنامه نه لګول د مسلمانانو ما بین کې تفرق نه راوستل د مصیبت په وخت کې صبر کول د نعمت په وخت کې شکریا کول د مسلمانانو په ژوند کې ستا مینه دي د ګاونډي سره ښه سلوک کول چې کله بچای د درواغو نه ځان ساته پاک دامنی کول د حلال ز کوشش کول په معاملې کې نرمي کول امر بالمعروف نهی عن المنکر پریوت انسانانو وشتول بیکار لکار پیدا کول د خپل شر د خلکو نه بندول چې کله د قصې په تونه چا په تاسو ځان کې پیدا کړ الله عزوجل به تعالی په دې سم کې باندې اسلامي نظام در کې خلافت بدر کې تنقیم بدر کې صحابه مجاهدین ولیکن دا په درب د دې سره د رب العالمین بندگی کولا تراهم رکع ان تاب داخل ګور شي دا رکوع کې سجدي وکي يبتغون فضل من الله وجد اخش رب العالمين فضل طلب کوي الله رضا مندي الله رضا مندي په دې راځي مسواک استعمال کا رب العالمين درزا کوشش شروع کا
اخلاص پسان کی پیدا کا تو خوراک و ساک نروس الحمدللہ ہوا دمانزب پابندیو کا زکاة ور کا دمور پلا رضا منتخب کا درب العالمین رضا لخلق پر رضا مقدم کا روشی نسا طلب دے علم کوا رضیتو باللہ رب من داویا دم مصیبت پر وقت کی رب العالمین لمتوجی کی گا دم خوب دعا گانی ویا الکلمت الحسن او دقشان گوانڈی سرک سلو کوا نصر کامیو پا عملو کی دا گر پاسباب کی فقط نرا چٹانگ دے جاز دے بلے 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 او دا توکل منافی من دا توکل دا مانا تفیوز الامور اللہ تعالی ثقتا بحسن تدبیره منگ با اسباب میں استعمالو مواثر حقیقی بینے گنو رب العالمین بمہم گنو حاصل دا چد رب العالمین کمک پدی کرے چی انسان دا اللہ دن لہو رو گر جی گی قرآن بانے عمل وکی دا محمد رسول اللہ پسنت بانے عمل وکی اللہ بدل خلافت ورکی و نظام پین لسما انسان بدا نیت کے پر اخبال جہاد بانے چی پاکتو پاکت رب العالمین دا قانون چی قرآن و سنت پر اسمہ کا بانے نافش چی یا ایوہ الذین آمنوا اید ایمان والاو ان تنصر اللہ کتاسو دا اللہ دن کمک وکی اللہ عز و جل بستاسو کمک وکی قدمون بستاسو اللہ مضبوط کی سور محمد کے بے فرمائی چی اللہ عز و جل کمک دا اغچا کی چی چوک دا اللہ دن نصرت کی اللہ قیو زورا وردے دلیل بدی بانے مسلمانان خاص کر اغا خلچ اغا مجاہدین دی دا اللہ دن نصرت دا اللہ نصرت او حمل در رب العالمین در ازار پر دا بہت پسان کی سڑے پیدا کی ذکر رب العالمین مضمون کمک کی ضرور پر ضرور بانے خاما خاپا خاما خاپا دی اللہ عز و جل دا خبر وادی مخالفت نکی چرتا الغرض چی کلے اس سڑے اواری چی اللہ عز و جل مال پر دزمہ کبانی اسلامی نظام راکی دقشا خلافات راکی دا غیر پر پینزل اس امور منگا ذکر کرال اول عقیدر توحید دویم اتباع دا محمد رسول اللہ دا منحج دریم اتباع صحابہ کرامو سلورم دقشان علم پینزم توبہ شپگم تسکید نفس وم دقشان جہاد مهم گنلا اتم بدت پر خودل نهم استعداد عسکری لسم استعداد معنوی ایو لسم استعداد اعدادی استعداد معنوی و عملی دو لسم دو مسلمانان و کلمہ دیر لسم دنیا لنما الی کیدل سو لسم دو مومنان و صفات و نظام پیدا ملاول کول او پین لسم جہاد خالص و خالص رب العالمین در رضا خاطر معنی کول چکل دقه پین زلس امور فمنگو تاسو کی موجود شو الله عز وجل موږ په دې اسمه کمانی اسلامي نظام راکی تمکین براکی خلافت براکی رب العالمین موږ تاسو د قران او سنت صحیح سیرت را نصیب کی اللہ عز و جل اذا قتل عمر بھمگو تو شکل مسلمانوں کی پیدا کی وصل اللہ تعالی لخیر خلقی محمد و آلہ و اصحاب اجمعین